من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم عن سلمان رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يعطى المؤمن جوازا على الصراط بسم الله الرحمن الرحيم هذا كتاب من الله العزيز الحكيم لفلان أدخلوه جنة عالية قطوفها دانية وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حبب حبيبك هونا ما عسى أن يكون بغيظك يوما ما وأبغض بغيظك هونا ما عسى أن يكون حبيبك يوما ما أو كما قال صلى الله عليه وسلم وإنك لعلى خلق عظيم وبشكة محبوب پیغمبر لوی اخلاق والے او بے شک محبوب پیغمبر تے لوی دین والے او بے شک تو محبوب پیغمبر لوی ادب والے حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت کی چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی ایمان والاو تبا ورکڑیشی جوازن علی السرات پاسپورٹ پولی سرات مانے تیرے دو دا پارا او دا پاسپورٹ بس شئی بسم اللہ الرحمن الرحیم بھئی هادا کتاب من اللہ العزیز الحکیم لفلان او دا با پی لکنی شوی چہ دا آغا جواز دے دا کاغذ دے چہ دا اللہ دے طرفا دا سے اللہ چہ زورا ور ذات دے دا سے اللہ چہ دا حکمتون مالک دے فلانی دا پارا لکلے شوے دے دا دا فلانی پاسپورٹ دے و دا پاسپورٹ دا تا دا اللہ دے طرفا ملو شوے دے او فرشتو تبا حکم شید خلوه جنتا عالیتا قطوفها دانیا چی دا سڑے اگا اوچت جنت کے داخل کی اگا اوچت جنت چی دا غیم میوی نزدی دی شکون کو دا پارا خورون کو دا پارا دا غی جنت میوی نزدی دی ولارو خلکو تبا نزدی ناستو خلکو تبا نزدی روانو تبا نزدی ملاستو تبا نزدی نا دا جنت دا میو خصوصیت دا غا جنت تا داخل کی پاسپورٹ ورطا ملوشو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ترمیزی حدیث دے حبیب حبیبک هونما عسا یکون بغیزک یومما خبل محبوب سرا چا سر چستا محبت تے کم سیس سر چستا محبت تے دغا سیس سر دغا کس سر محبت یو خاص اندازے سر کوا پدے محبت کولو کے دا حد نموزا زکا عسا یکون بغیزک یوم ما
نزديده چې دغه شی ستا ناخوښه شي یو ورځې د ورځونه یو ورځ به دغه شی هسې نه چې داسې ورځ در باندې راشي چې چا سره ستا محبت دی هغه سره دې بغض پیدا شي دشمني پیدا شي کوم شی چې ستا خوښ دی هغه دې بدی شي بیا به خپیمانه چې اوهو ما خو ده سره داسې محبت و داسې محبت و زه خو ده ته په هېڅ باندې اړ نه وم او ده را سره داسې وکړه بیا به د ندامت زیاتي نو په محبت کې اعتدال او میانه روي مه پرېږده او دغه رنګ جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و ابغض بغیظک هونما کم سی سره چې ستا نه لګي ده کم کس سره چې ستا ناخوښي ده او نه لګي ده نو دغه خپل ناخوښه سره بغض اعتدال سره کوه په دې نفرت کې په دې دشمنۍ کې او په دې بغض کې د حد نه مه وځه عسى ان یکون حبیبک یوما ما دا خبره نږدې ده زړونه خو د الله په قبضه کې دي دا خبره نږدې ده چې دغه شی او دغه کس ستا دوست شي یو ورځ د ورځونه بیا که ته په خپلې دشمنۍ کې او په خپل بغض کې د نفرت نه د حد نه وتې که نه نو بیا به خپه یې چې اوهو ده سره ما دومره بد کړي دي داسې مې وکړه وسره داسې مې وکړه داسې مې وکړه ارحم الراحمین ذات ټول عالمینو باندې بالعموم د اخیری امت باندې بالخصوص رحم کولو دپاره د ټولو پیغمبرانو په اخر کې رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم رولیږل ناس مرګری په آواز پوهیږي ہاں جی نه پوهیږي کنه ارحم الراحمین ذات رحمت للعالمین دا دې کم دی اول دا غشي دا بره کم کوي دا زیات کوي دا زیات کوي دا دغه کوي چې څومره دغه کیږي د ټولو شریعتونو نه آسان او بهتر شریعت یې ورته ورکړه آسان او بهتر شریعت د ټولو آسماني کتابونو نه زده کولو کې آسان یادولو کې آسان عمل کولو کې آسان د ټولو آسماني کتابونو نه آسان او بهتر کتاب یې پې نازل کړ د قرآن کریم زده کول هم آسان دي د قرآن کریم یادول هم آسان دي الحمدللہ قرآن کریم مسائل و باندے قرآن کریم چې کوم سیزونو ته حلال ویلی دی او کوم سیزونو ته حرام ویلی دی کوم کارونو ته روا ویلی دی کوم کارونو ته ناروا ویلی دی حلال او روا دا غی کول مسان دی د حرام او د ناروا او نه ځان ساتل مسان دی یو مسله باندې د دې دین یو مسله باندې عمل کول د ډېر لوی برکت د ډېر لوی خیر او د ډېر لوی حفاظت ذریعه ده داسې دین او داسې شریعت یې د اخیری پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ورکړ د دې دین په مسلو کې یو مسله ده تېره جمعه باندې هم شوې وه چې مسلمان نارینه او زنانه ولا پکار دي چې چا سره یا کم سیس سره چا سره یا کم سیس سره د دې محبتې چې په دغه محبت کې او په دغه دوستۍ کې د میانه روی لار پرې نه دي د حد نه تجاوز ونه کړي او دغه رنګ د هر مسلمان نارینه او زنانه لپاره دا پکار دي چې څوک یې خوښ نه یا کم شی خوښ نه
کم سسر بغزی یا کم کسر بغزی چھ پتہ کا بغز کے او پتہ کے ناخوخے کے دمیان روے لار پرین دی او دا حد نہ تجاوز نکی چکا کدے محبت کے دا حد نہ تجاوز کی او کدے پدے بغز او نفرت کے دا حد نہ تجاوز کی سبا بخ پیمانے او دیر بخ پیمانے زمونگ دا علمان ہوئی چھ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدے مبارک حدیث کے دو امت ناریناو زناناو عربو عجمو ٹولو تا پخپلو تعلقاتو ساتلو کی او پخپلو معاملاتو کولو کی یو ډیر خیسته اصل او خیسته ضابطه او خیسته قانون ورکا کچا د دې قانون احترامو کو لحاظ او ساتلو په دې باندې عملو کو نو په خپل معاشرت کې به ډیرو پریشانو نه بچ ډیرو پریشانو نه به بچ د هر چا په زړه کې چا سره محبت وي او چا سره بغض او نفرت وي بعضې څیزونه داسې دي چې هغې سره د بعضې خلکو محبت وي او بعضې څیزونه داسې دي چې د بعضې خلکو د هغې سره په زړه کې نفرت وي بغض وي نو په دې بغض کې او پر محبت کے میانہ روی بنا پرے دے دا اعتدال لار بنا پرے دے کہ دا میانہ روی او دا اعتدال لار دے پرے خواہ سباب اخ پیمانے او پریشان ہوئے زمونږ د مسلمانانو په معاشره کې که مسلمانانو نارینه او زنانو د یو حدیث باندې عمل وکړو ډېرې پریشانۍ او مسلې به الله ختم کړي او حل بشي پریشانۍ به ختم شي او مشکلې مسلې به الله حل کړي معاملاتو کې خرڅول اخیستل نوکری کول نوکران ساتل حکومت کول حکومت منل د حکومت قوانین منل د حکومت ضابطه منل او حکومت کول قوانین او ضوابط پر رعیت باندې نافذ کول دا ټول خبرې دا ټول معاملات دي د اولاد او د والدینو تعلق دی د رور او خور تعلق دی د ښځې او د خاوند تعلق دی د رشتہ دارانو خپل منځ کې تعلق دی د ګاونډیانو خپل منځ کې تعلقات دي که په دې تعلقاتو کې او په دې معاملاتو کې د مسلمانانو د اعتدال لار اختیار کا په دې ټولې مسلې به الله حل کړي پریشانۍ به ختم شي چې په دې خبره باندې مونږ پوه شو او دا خبره زمونږ سمجھ کې راشي لکه تاسو وګورئ یو شی دی په دې دنیا په سیزونو کې چې هغې ته پیسه وایي مال ورته وایي زنانو مو سره محبت دی او د نارینو مو سره محبت دی دا مال او پیسې هر چا خوښي دي د امیانو هم خوښي دي د مولیانو هم خوښي دي د حکمران هم خوښي دي د رعیت هم خوښي دي د مالدارانو هم خوښي دي او د غریبانانو هم خوښي دي د دې مال په محبت کې د پیسې په محبت کې
کدا مسلمان نارینه او زنانه د میانه روانه کار واخلي او د پیسو په محبت کې دې د حد نه بهر ته نه ځي نو دا محبت د مال بدته د خیر سبب جوړ شي تته د برکت سبب به جوړ شي او خدای دې نه کی کده د مال او د پیسې په محبت او مینا کې د حد نه بهر ته وته امین او دا محبت دومره زیات شو دومره زیات شو چې د دین محبت باندې غالب شو د سنت محبت باندې غالب شو د شریعت مسلې محبت باندې غالب شو نو بیا به همدغه محبت د مال او د پیسې دته د پریشانو سبب جوړ شي او دغه مشکلاتو سره مخ شي که د په دې محبت کې د حد نه بهر ته وتو د حد نه تجاوز وکړو نو د ده نظر یو لوی مشکل به ورته دا پیښ شي لوی مشکل چې د ده نظر به په خالق نه د ده نظر به په مخلوق وي نظر به په خالق نه نظر به سي په مخلوق باندې هغه عزت باندې به نظر نه کم عزت چې خالق سره دی هغه خوشحالۍ باندې به نظر نه کم خوشحالي چې خالق ورکوي اگر گٹھ مانے بے نظر نہیں کما گٹھ چھ خالق سر دا انیکانو بندگانو دا پارا اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر ببال بشر او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی اللہ سبحانہ و تعالی فرمائی ما تیار کری دی د خپلو نیکانو بندگانو د پاره ما تیار کړی دی د خپلو نیکانو بندگانو د پاره هغه سیزونه د دې د خوشحالولو د پاره د دې د ارمانونو پوره کولو د پاره د دې د پریشانو ختمولو د پاره هغه سیزونه مې تیار کړی دی چې سترګو نه دی لیدلی د هیچا سترګو نه دی لیدلی او داسې سیزونه او داسې نعمتونه او خوشحالۍ مې ولا تیاری کړي دي چې غوږونو د هغې صفت نه دی اورېدلی او داسې نعمتونه او داسې خوشحالۍ مې ولا تیاری کړي دي چې د هیچا په زړه کې د هغې خیال نه دی تیر شوی زړه کې خو هر څه هر څه راځي که نه زړه کې خو دا هم را دی چې زه د ټولې دنیا بادشاه یې زړه کې دا هم را دی چې زه د پاکستان وزیر اعظم وې زړه کې دا هم را دی چې زه د صوبې وزیر اعلی وې ټیک شو نه نه داسې نعمتونه او داسې خوشحالۍ الله وایي ما د خپلو نیکانو بندګانو لپاره تیاری کړي دي چې هغه د چا په زړه کې د هغې خیال او تصور هم نه دی راغلی غوږونو یې صفت نه دی اورېدلی غوږونو خو هر رنګه خبره اوري او سترګو لیدلی نه دي ټیک شو نو په دغه ګټه په دغه نعمتونو او په دغه خوشحالوی نظر نه د چا چې مال سره پیسې سره محبت د حد نه زیات شو او دې د مال او د پیسې په دې محبت کې حدود کراس کو د اعتدال لارې پرېښو نو یو غټ تاوان او نقد تاوان یې دا وکړو چې د نظر په څه باندې دی په مخلوق باندې دی نظر په معاشره دی یقین وکړه ډېر عجیبه خبره ده ډېر خلک ډېرو خلکو نه مورې ده خو خو خلکو نه تکړه تکړه خلکو نه پویو پویو خلکو نه چې ته ورسره خبره وکړې چې ګوره دا کار ښه نه دی داسې مه کوه داسې به دې کړو داسې مه کوه داسې به دې کړو
اپنا یقین اس ساتھ تھا چاہا کالا لا جواب شی کنا نو داو وی چتم ماتوے چتم مافی ہو کن نو دا معاشرہ با ما ماف کی سو وی راتا دا معاشرہ با ما ماف کی معاشرہ ما تا مافی کی چتا ماتا بے مافی ہوکا تا دیر خلق چپا دے گڑو وڈو سر دی کنا پا مصیبتون وقت دی او دا دوی دا مافی پلار کے دا دوی دا درگزر پلار کے یو لوی روکا وڈ دے ناغ دا چھ ما معاشرہ نماف کئی ما سوئی معاشرہ نماف کی نا اس دا نا دی بنیاد دا دے چھتا دی مسلمان مال سرا پیسے سرا دا دنیا عزت و شہرت سرا دا دنیا نام جامع سرا محبت دا حد نا سیوا شوئے نا دا خالق نا نظر راوری دو نظر مخلوق باندے دے لیکن مسلمان دا مسلمان پا حیثیت دا دا نظر با دا اللہ پا مافی وی که دا معاشری پا مافی با مسلمان با حیثیتی مسلمان دے با اللہ نا مافی خوڑی که معاشری نا با مافی خوڑی دا دا پا نظر کے با لو یا گٹا دا اللہ مافی کی وی که دا معاشری مافی کی وی گٹے خبر خدا را چھے ماں اللہ ماف کی تا ظالم ماف کا اللہ دا پارا دا قیامت پا رز با اللہ تا ماف کی شتا دا ظالم ماف کول پوچھیں نا کمزور ظالم ماف کی او نا زورور ظالم ماف کی زورور خوی زبت پخپلا بدل اخلم او کمزور اوی ماف کو میں نا بزما بدل دیتے خدے والی خو ماف کو میں نا خور بستا بدل تے خدے والی چھتے ماف کی نا نستا بدل باتے سنگا خدے والی تا خدا غب پا ظلم بانے سفرو نکا بدلم نشم اخیستے خو مافکو میں امنا تا زباوری دلی وی دشمنیم نکوم خروغم نکوم پا سر موٹ شو دشمنیم نکوم خروغم نکوم شتا دا مسلمانانو که دا بیماری کنیشتا دا ولی دا سی وی دا زکا دا سی وی چه نظر پا مخلوق دے نظر پا معاشرہ دے تو پخپل ادا سی ہوئی بیا بورت سوے او دا ولی نظر پا معاشرہ شر ذکر چھے دا مال او دا پیسے دا دنیا دا عزت او دا شہرت دا دی نامے جامے پا بارکی دا دا چکم مینہ دا اگا مینہ دا حد نسیوا شوی اگا مینی حدود کراس کر خالق نا نظر لاوڑی دا مخلوق تا وی ززد تا مافیو کم نو دا معاشرہ با ما ماف کی یعنی دا خلق با بیامال پیغور نرا کئی معاشرہ مافی مطلب دا دی چی دا خلق با پیغور نرا کئی تب علال زمانہ تو کی چی سوک با پیغور نرا کئی ہائی ہائی دا زمان دا مسلمان پا حیثیت سوچ دے نو یو زی کہ ما تا دا سی چاویلی نو ما ورتوی گورا تا پا دے خبر دے سوچو کا تا اول مسلمان و بیا پختونے اول ستا جوڑی دا سوچے چا اول دا پختونی مو بیا مسلمانیم تا اول مسلمانی مو بیا پختونی پا دی خبرو دے سوچو کا نا دا مسلمان نظر دا معاشری مافی باندی نہیں دا معاشری عزت باندی نہیں دا معاشری بیزتے باندی نہیں دا مسلمان نظر دا اللہ مافی باندی دا مسلمان نظر اگا عزت باندی کم عزت چا دا مسلمان بندہ اللہ سر دے دا مسلمان نظر اگر تاوان بانی کم تاوان چھ دا نافرمان بندر اللہ سر نو دا مال محبت یو قصرہ ترایا دا شو دا مال دا پیدا کولو بارکی او دا مال دا لگولو بارکی
بزرگان فرمائیں چھے دا خیال کوا محبت خود ورسر زیاد شو خود محبت کے سوچو کا سوچ داستا روپے سرا و اشرفے سرا ڈالر سرا و ریال سرا محبت نہ دے دا لڑم سرا محبت دے لڑم سرا دا سرا محبت دے لڑم سرا دے محبت دے دا لڑم پا محبت کے با احتیاط کے احتیاط کہ دم درزی کا نا سا درزی دم درہ درزی خلاص ورتوا چوا دم زان باندی کف کو بے خلاص ورتوا چوا او کہ دم این درزی چلاس ورتوا نا چا چا ورتوا چا جی دم اس دے وے دم دا دے چا تب دا پیسا ستا دے پیسے سر محبت او دے مال سر محبت با اللہ اعتدال والشی دا افراد تفرید نا دا کمی بیشی نا با پاک شی چھتا دا پا اگا طریقہ باندے گٹے کم طریقہ چھ حلال کم الار دا پیسو گٹلو چھ روا دا او جائز دا پا اگا طریقہ باندے تا پیسے گٹے رضی چھ پخپل و معاملاتو نظر ہوا چھو او کم دویم دا میں دا دے چھے کم طریقہ دا پیسو دا خرچ تا تا شریعت خولے دا کم طریقہ دا پیسو دا خرچ دا مسلمان دا سنت پرانا کے دا غم کے پیسے خرچ کے خوشحالے کے پیسے خرچ کے نتبہ دا پیسو دا خرچ دا پارا اگر لار گورے کم لار چھے تا تا شریعت خی ٹھیک شوہ نستا تال دم درزی دا غی دم دے دا غی دم درہ دا نو یو کس تے سوالگر دے سوالگر دا دہلی جامع مسجد کے جامع مسجد نا باہر والار دے پس تا سو خیلی دا سوالگر پیشا دا سوال پیشا چا سوک لری نو اختر کے و جمعوں کے دا جمعی جمعات لزی کا نا آگل تا باہر ناس تی سوالو نا کئی نو دا کس سوال کئی ناس تے پدے کہ یو انگریز راغلے دے دا جماعت سیل کئی پوڑو مانے خیجی او دوور تا اللہ سونے ہو دے غریب نو اگر بٹوور او اس تا او پیسے دلور کے او جماعت تا لار بٹوور چے جیب کیا چولا کنن نو دا جیبونا خودل ترست ہوئی دا دے خلکو نو زمان پر خیال نا جیب پزے بٹوور تے پریوت تا بٹوور تے پریوت تا او بٹوور ہم دا دا گا فقیر لاس تراغلی دا گداگر لاس تراغلی دا وہ سڑے پوشوے نہ دے او دم بٹوہ رستو اخستے دا او بیا دا سڑی تالاش کردے دے خود سڑے تا گتو ہو تے دے خیر بٹوہ کے آگا وقت کے دا آگا وقت مناسب ڈیرے پیسے وی ڈیرے روپے وی پکی فقیر ٹک دچ پیسے سر محبت شتا خو پا اندازہ محبت دے اندازے نہ بہر نہ دے نو قسم قسم وسوسے پزر کے رات لے جزا بس نیستی دی خدے پا غصہ کا او دلے پا یوزے در کے خو بٹوے سنبھال کا وینا ہفتہ پس یا دو ہفتے پس دغ انگریز سر د خزی بیا دغه جماعت کتول راغلی دی کنه ا منظر به خوښوي دا خو چیرې چې دا زناور بیا فوټوان موټان وباسي خزم ځان سره راوستل او فقیر ناشته چې فقیر دې کتل دی کنه سړی و په جند او بیا دا سوچ کړی چې بټوه چې کوم زما لاس ته راغلی دا هم د دې سړی دا بس ورپسې ور منډه کا او ور سره خبر وکړه د سره چې کومه سو جولنګې ورسره هغه کې خو هغې نه هغه بټوره وویسته او هغه بټوه کې یو پیسه هغه روپۍ محفوظ دي او هغه هغه سړي له ورکي هغه بټوه کوله وکړه پیسې مې سې وکتې او دې سړي ته م ګوري او هغه ته م ګوري بیا ته تپوس وکړو
چې دې کې هډېره پیسې وي ته خو د یو یو پیسې خپل ځان محتاج غني ته یو یو پیسې ته محتاج او دې کې خو سو نظر ګونه دي دا ولې ته خپل استعمال کړه نو وسته ته خپل استعمال کړه وسته نو دا مسلمان فقیر ورته وای ډېر عجیب خبر ورته کوي هر مسلمان لپکار دی هر مسلمان لپکار دی چې دا حرام مال بارکه دا سوچو کی او دې سوچ سره د حرام مال نه ځان وساتي دې سوچ سره معاشره باندې سوچ او تربور کوم ځای ته ورسېدو زه کوم ځای کې لګې ما تربور بچو نه څه جوړ شو زه کوم ځای کې لګې زما بچي څه کوي دا سوچ مه کوه دا سوچو کا کوم چې دې سوالګر کړي دې ورته وای چې بالکل ما ته بارها وسوسې پزر کې راغې چې الکت مفتو کې دل خدای پاک ته خو په کلونو کې دومره پیسې تاله څوک نظر کوي او نه دومره پیسې جمع کولی شي څومره پیسې چې په دې بټو کې په کلونو کې نه دي جمع کړي او نه به جمع کړي بس مفتو کې دل خدای درکو زه بس نه سوالونه پرېږده نور او دا لګوا خو یو سوچ راغی سوچ راغی سوچ دا راغی چې زه مسلمان ما محمدی ما مسلمان ما محمدین زما پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نے او ته عیسائی غیر مسلمی عیسائی ستا پیغمبر عیسی علیہ السلام نے ستا پیغمبر عیسی علیہ السلام نے دا سوچ راغه گور دا اس نظر پا خالق مانے دے نظر مخلوق مانے نہ دے نظر خالق مانے دے ولی زکا پیسے سره محبت دا اندازے مطابق دے دا اندازے نہ بہر نہ دے دا حد نہ بہر نہ دے نظر خالق مانے دے وہ دا سوچ راغے چې دا قیامت پر ورځ خو به حساب کی گی ہر چا سره به حساب کی گی دا لگو بم کی گی دا ڈیرو بم کی گی دا حلال بم کی گی دا حرام بم کی گی د آمد حساب بم کی گی د خرچ حساب بم کی گی کدا پیسے ما خوڑلے وے او پخبر استعمال کے میں راوس سے وے نو ما سر ادا فکر او دا خطرہ پیدا شوا چی دا قیامت پہ ورز دا حساب پہ میدان کی بت خپل پیغمبر تا زما پہ سر شکایت ہو کے چی دے فلانی امتی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلانی امتی زما بٹوا بیا موندې وه دومره دومره پیسې وې پکې او ما ته نه د حواله کړې نو ستا پیغمبر حضرت عیسی به زما پیغمبر حضرت محمد رسول الله ته شکایت وکړي او دغه شکایت زه نشم برداشت کوم دغه ګیله چې ښه ستا امتی زما امتی سره داسې کړي ستا امتی زما د امتی مال والیو دته زله خکړو دا سوک کوي دا هغه سوک کوي د چا چې پیسې سره مال سره محبت او مینا د اندازې نه زیاتې پوهه نه هغه بیا ده نه یې صحیح په مال باندې خو څه کوي چې سستو کې چې د محمدی په مال هم سسته نه کوي محمدی بیا ده محمدی په مال هم سسته نه کوي که کوي رور ضرور په مالم سستنه کوي ضرور په حق سستنه کوي رور د خور په حق سستنه کوي خور ضرور په حق سستنه کوي چا باندې چې وسرسي بس واته او د غفور رحیم د مال د آمد بارکه چې مال تا تراغه ته سوچ او که سوچ چې دا په کومه لار راغو څنګه راغو نو دا سوچ به هغه سوک کوي دا سوچ به هغه سوک کوي د چا چې د مال محبت خپل انداز باندې خپل معیار باندې په دې محبت کې دی د حد نه بهر ته نه وته صدر نه خپې نیستی صدر نه خپې نیستی راشي د مال د لاس نه د وتو په حق لا یو کیسه هم شته دا غله خور څه کوي اګن کپان اوغله یو بوډا سړی دی نیک سړی دی دا هغه په لاس کې دا پیسو امیانه ده
بس یو غل راغلے دے دے خوات ازان نزدے کڑے دے او بس امیانے تے دلاسنا پزور اخست دا او تختو لے دا امیانے تے واخست دا او منڈے کا چھے لگ مزلے کڑے دے کنا لگ مزلے کڑے دے دستر کو نظر ختم شو رانا اور رز ورطا تک تو رز پشو سوچ ورطا غلط سوچ را گئے چو ہو نا خود تلون شوی ظالم بچیا نا خود سوک نیک مندہ ہوا لو او شابا پجڑا شو فویر شو خیر اغزیتا واپس بیا رو رسی دو چا رو رسولو او دا سے ہوئی چھ مانا غلطی شوی دا او زاغ سڑی نمافی غوانم داغ سڑی بارا کے ورطا چا ہوئی چھ اغا سڑی خو یو وقت او بل وقت منزل رازی تیزے تا مونگے پی جنو خسڑے دے او زمان پر خیال دا ظالم بچیا تا او مغن دا تیلے تختو لے دا ویا او داغ سی سڑے دے سپنگیر سڑے دے او دا سی دے او اغا سی دے کم وقت چھ تیلے تختو لے اغا وقت خو بیناو کنا او سلون شوی دے چھ زتی معافی غواڑو ما زمان خو بیڑی غر کشو دا خو لون شو آغا دا بل وقت دا منز انتظار کرده دی چه بل وقت منزل آغا سره را آغای کنم آغا کس ورطا ہوئی چه رازا لکا چه دیوالا بوزم آغا لاور وستا ورطا ہوئی چه جید آغا غل چه وقتی تاسو منزل رتلی و دزانا تیلی تختولی و همیانی تختولی و دیو اس را غلی دسترگو نظری تلی دی رونشوی دی خدای امتان مافی غواری دیتا مافی ہو کن چه ده چه مال سره محبت خپل انداز کی نو دا اغا بیا دا حالی اغا دا معاشره پا مافای بانده نظر نکی اغا دا اللہ مافای بانده نظر کی وی ما دتا اغا وقت که مافی کری دا کلا چه دا امیانه زمان او تختول دا عثمان مافی غواری مالا اغا وقت که ماف کری او که زما غوندې څوک وی نو ما به ویم چې دا خو لاړون شو چې کونم شي دا خو لاړون شو چې شلم شي معاف به نه کوم ما به داسې وی ځکه ما ته خو د مال سره د محبت هغه اندازه معلومه ده که دا هغه توغل دی او د حد نه بهر ته وتل دی د مال په محبت کې او د پیسې په محبت وی ته خو بله دی خو اوس معافي غواړي ما هغه وخت کې معاف کړی دی کوم وخت کې چې د ظلم ما سره وکړو او زما د لاسونو نه دا تیلی او دا امیانه راخ کړل او منډه کړل نو خلک هم حیران شو نو خلک ترا چاپیره شو چې جی نو دا داسې کس خو مونږ چته نه دی داسې معافی کولو والا خو مونږ نه دی لیدلی او دا معافی تا په کوم بنیاد کړې ده مونږ ته هم هغه خبر وښایه نو بیا هغه ورته په جواب کې وایي چې د علماو نه مې یو حدیث اورېدلی دی دا حدیث بیانوي چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د قیامت په ورځ تر هغه پورې به زه جنت ته لاړ نه شم سو پورې چې زما د امت حساب د حساب په حق له بے باکی نه راغلی زما امت سره چې حساب پوره شوی نه تر هغه به زه جنت ته لاړ نه شم الله دې موږ ټولو سره آسان حساب وکړي و دا حدیث ما ته رسیدلی دی چې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې سو پورې زما امت سره حساب مکمل شوی نه تر هغې پورې به زه جنت ته نه ځم نو وایي ما دا سړی دا غل د غلا سره سره خنه سمدستی معاف که په دې سوچ مې معاف که دا اوس نظر خالق باندې دی نظر حساب باندې دی نظر قیامت ورځې باندې دی نظر معاشرې باندې نه دی که په معاشره نظر کوم کنه نو بیا معافی به راته ګرانه شي دا معاشره به ما معاف کړي څه دا معاشره ما معاف کوي چې زه دې معاف کړم سبا به راته خلک پیغور کوي نعوذ بالله من ذلک ډیره خطرناکه خبره ده نو ځکه مې معاف کړو هغه وخت کې مې ځکه معاف کړو سوچ مې دا چې هسې نه نو قیامت په ورځ زما او د حساب شروع شي
زما دده سے شروع شي حق مې ورته پاتې ده کما فنکم حق مې پاتې قیامت پر روز بته یا به معاف کیږي او یا به وصولی کی ٹھیک شو او زما دده د حساب په وجه د دې لانجې په وجه د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنت په داخله کې تاخير رانی شي د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنت په داخله کې سرانه شي تاخير او لټ کېدل نه شي په دې سوچ ما د تسمدستی معافي وکړه دا اوس نظر خالق باندې دی حبب حبیبک هونم ما د خپل محبوب سره مال لے او که غیر مال لے مال لے او که غیر مال لے مال لے که شخص دے هر شے چ دے اگر سر محبت یو خاص اندازے سر کوا عسا یکونا بغیزک یوم ما قریب دا چم دغه محبوب ستا یو رزے ستا مبغوز جوړ شي نو کتا د سر په محبت کې د حد نه تجاوز کړی سبب په خپل اگر مین و محبت من اخ پیمانه ندامت بد زیادی و ابغیز بغیزه که هونم ما خپل مبغوز سرا بغوز مال لیو که غیر مال لی شخص لیو که مال لی هر شی چی دی اگر سرا که بغوز و نفرت دی پیدا شد نگوری پده بغوز و نفرت که اعتدال کوا ده حد نبه هر تموزا زکا اسا یکون حبیب که یوم ما قریب ده چې دغستا بغیز دغستا ناخوخه فرد یا دغستا ناخوخه شه یا ورز استا محبوب جور شی نو چې ستا محبوب جور شی او تا سره د خپل بغض او د خپل عداوت او نفرت په حالت کې په زمانه کې ظلم کړی نو بیا بخ پیمانه او بیا من آدمی الله سبحانه و تعالی دی زمون په تعلقاتو کې د مسلمان د مسلمان سره په تعلقاتو کې او د مسلمان د مسلمان سره په معاملاتو کې طول مسلمانان تا اعتدال نصیب کی سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين